داسې ډېر خلک ستا چې هغو دغه ویلي دي چې عطاګل د دې سیمې د مکتب په پروژه کې پیسې خوري، خو زه دې پیسو ته ضرورت نه لرم. شکر دی خدای هر څه راکړي دي، غټې غټې پروژې مې په لاس کښې دي، ډېرې پیسې مې په لاس کښې دي، خو دا زما یو پیرزوینه ده پر دغه سیمه باندې. دا زما په زړه کښې یو ډېر لوی ارمان و چې زه به په دغه سیمه کښې ستاسو د اولادو دپاره یو ښه ښایسته مکتب جوړوم. سبا ورځ ستاسو فایده ده چې ستاسو اولادونه په دا کښې تعلیم وکړي، درسونه ووایي، ستاسو په ښه درځي، د وسه ډاکټر جوړ سي، د بل سه انجینر جوړ سي، د خپل وطن خدمت به کوي. نو زه دې زار وخورم، زما اولادونه دې زار وخوري چې زه دې د خپل د سیمې سه د مکتب پیسې زه خورم. ځینې خلک اوس هم ستا هغه نه غواړي چې دا سیمه پرمختګ وکړي، په دا سیمه کښې دې مکتب جوړ سي. هغه په دا خوشحاله دی چې دا سیمه پاته سي، هغسې بې سواده پاته سي. یعنې د هغه یوازې زما سره دښمني نه لري، هغه د دې سیمې سره دښمني لري، هغه د دې مکتب سره دښمني لري. هغه نه غواړي چې دغه سیمه پرمختګ وکړي، هغه د دا سیمې دښمن دی، هغه نه غواړي چې دا وطن جوړ سي. د سیمې سره هېڅ دښمني نه لرم، او نه د دې خلکو سره دښمني لرم. نه زه د پرمختګ خلاف یم، نه د مکتب خلاف یم. زه د هغه چا سره دښمني لرم څوک چې د دې وطن سره خیانت کوي، څوک چې د دې وطن د بچیانو سره خیانت کوي، څوک چې د دې وطن د کونډیانو او یتیمانو سره خیانت کوي. زه د هغه چا سره دښمني لرم، د دې خلکو د دې ولس سره دښمني نه لرم. خلک خطاباسې، خلکو د ناکي ناکي خبرې کوه، لږ د خدای وبېرېږه، په دا خپل ګریوان کښې وګوره. دا اوس کار دی چې تېکې دا رقم کار څوک کوي لکه دا ته چې کوې؟ یوه افغانۍ مصرفه لاس په جیب کښې اچوې. ته به هم سبا ناست یې، د خدمت خبرې به کوې چې ما خدمت کړی دی، دې ته به د خدمت نوم ورکوې. لږ د خدای وروی ته وګوره، یو څه انصاف وکړه، د دې خاورې سره خیانت کوې. ګوره سرداره، خوله دې بنده کړه، څه خیانت مې کړی دی؟ څه بې ځایه خبرې کوې؟ خپل هم کار نشې کولی او بل هم کار ته نه پرېږدې. هر څه چې کوم ستا یې په څه. ما ته دې خدای وس نه راکوي چې زه به داسې ناکي کارونه کوم لکه دا ته چې کوې. د خدای ظالمه، لږ پر دا وطن زړه وسوځه، پر دا ولس زړه وسوځه. دا اوس کارونه دي چې تېه کوې؟ یوه خبره مې په ښه غوږ واوره عطاګله، چې تر څو پورې دې دا کار سم کړی نه وي، خښته له ولاکه راسه ولګوې، ولاکه دا کار راسه وکړې. دا خلک که څه درته وایي که نه درته وایي، زما سه یې ولاکه وکړې، چې دا سر مې په کښې ځي، کار ولاکه راسه وکړې. په ښه غوږ یې واوره. درځه ولاړ شه سرداره، ایله بې ځایه خبرې مه کوه، سرچمبه سړی یې. عطاګل څه کړي دي چې ناکه په ناکه ورته ګاډې؟ بلایکه کاکو، دا لیونی سوی دی. و زه لیونی سوی یم. کاکو، په تا څه سوي دي چې داسې د ده په طرف باندې ولاړې؟ چې شی درته منلي دي؟ بس که سرداره، خبرې دې ډېرې چې خبرې مه کوه. راځه پرېږده عطاګله، د دې پلار دغسې سرچمبه سړی دا لیونی دی. راځئ چې ځو کرار مې بیا سره ګورو. حشرات ډېرې ګټې او تاوانونه لري. د حشراتو ګټې ته که چېرې موږ فکر وکړو، د شاتو مچۍ دي، شات هم دي چې بهترین غذایي مواد دي د خلکو دپاره، او ډېر خلک د شاتو سره ډېره علاقه لري. پس دغه د شاتو تولید د حشراتو تولید، حشرات دي چې شات تولیدوي. او د دې تر څنګ د ورېښمو چینجیان دي. موږ ګورو چې ورېښم د چینجي په واسطه سره تولیدېږي، چې دا هم حشرات دي. د حشراتو نابالغ مرحلې د لاروا یا د چینجي په نامه سره یادېږي. بله ګټه د حشراتو دا ده چې نباتي تولید زیاتوي. څه پوهېږو چې نباتي تولید زیاتوي؟ باید واضح سي. وضاحت یې دا دی چې حشرات په ګرده افشانۍ کښې د نباتاتو مرسته کوي.
د بعضې نباتاتو ګرد افشانی بیل له حشراتو څخه ناممکنه ده، او یا کیدای سي چې تر 50% حاصل که چیرې حشرات په هغه کرونده کې نه وي زیات کمبوت راسي. پس موږ وایو چې حشرات په ګرد افشانی کې په الکاح کې د نباتاتو ډیر مهم رول لري. موږ وایو چې کرنیز محصولات ډیروي د کمیت د لحاظ څخه، د کیفیت د لحاظ څخه و کرنیزو محصولاتو ته رشد ورکوي. پس دا یو بله ګټه ده د حشراتو. حشرات د هغو حشراتو څخه تغذیه کوي چې هغه د نباتاتو دپاره موثر وي. تاسې وګورئ یو تعداد حشرات چې هغه ډېر موثر دي، لکه د انار مچ، لکه د خټکي مچ، لکه د ریښو خزدکي چې اوس په کندهار کې ډېرې سوي دي، لکه شوتل. شوتل چې دا یو ډېر مهم کرنیز آفت دی. پس د دغو څخه تغذیه کوي یو تعداد حشرات، چې دا یو بل مهم پوینټ یا مهمه نقطه د حشراتو ده. د ګټو تر څنګ یو تعداد حشرات موثر هم دي، تاوانونه هم لري. په تاوانو کې موږ ویلی سو چې یو د حشراتو څخه شوته ده چې هغه و کرنیزو نباتاتو ته او یا و باغونو ته و مختلفو میوجاتو ته تاوان رسي. موږ تاسو ولیدل شوته کندهار کې په نورو ولسوالیو کې یا په نورو ولایاتو کې پر مختلفو درختو باندې د شوتې آفت ښکاره سوی دی، د شوتې آفت لیدل سوی دی، او بزګران یې د ډېر تشویش سره مخ کړي دي. بزګر ته زموږ توصیه څه ده؟ چاره د دې څه ده چې حشرات کنټرول سوي. موږ پوهیږو چې ټول آفات یا امراض اکثریت فیصدي یې د غیر کرنیز مدیریت څخه منځته راځي. که چیرې سپین کوټ تر حد زیات ورکړي، معلومداره خبره ده چې شوتا به زیاتېږي په کښت کې. نو زموږ به بزګرو ته توصیه دا وه، توصیه مو دا ده چې بزګر باید تر حد زیات سپین کوټ یا یوریا په کښت ته ورنه کړي. دا یو د مخنیوي لاره ده. دوهم د اوبو استعمال دی. د ډېرو اوبو استعمال د شوتې په ګټه دی. د ډېرو اوبو استعمال په کښت کې، په کرونده کې شوتا ډېروي. پس باید څه وسي؟ بزګر فقط دومره اوبه باید استعمال کړي په خپل کښت کې و کرنیزو نباتاتو ته و باغونو ته باید دومره اوبه ورکړي چې ضرورت یې، تر ضرورت اضافه باید ورنه کړي. پس دا یو بل مهم اصل دی چې موږ کولی سو د کافي اندازه یا د مناسبو اندازه اوبو په استعمال سره شوته په خپل کښت کې کنټرول کړو. بل د نباتي پاتشونو نه پرېښول دي. موږ پوهیږو چې شوتا یو ارګانیزم دی، یو ژوندی موجود دی. هغه د کال څخه بل کال ته پاتې کیږي، په چیش کې پاتې کیږي، په دغه وښو کې چې د باغ په کونج کې ایږي، په دغه شاخو کې چې هغه شاخه بوري سوي نه دي یا درزونه لري، یا هغه چې خصوصا په پسردي کې شاخه بوري کیږي، پس په دغه شاخو کې، په دغه درزو کې، په خاورو کې، په دې ځایو کې پاتې کیږي. موږ باید دا نباتي پاتشونې وسوځو او یا د باغ څخه لرې ویسو. شاخه یاره نسیم جانه، وام قسم په خدای د استاز وانی زما وای نه، وام د سرو او سپینو زرو سره به بازی کولای پېژې بازی. هغه څنګه شیرا نسیم جانه؟ یاره ته دا پیسو باران نه وینې چې موږ په وطن باندې شیرو دي؟ ام یو شرکت مرکت به جوړ کړ ظالمه، د دواړو به کار سمې جیبونه به مو د پیسو ډکې. د پیسو وسه خوان وکي زه شرکت ولی پتانو څه سوي دي ظالمه؟ وام سر تر نوکه شرکت والا ته جوړې، مکتب دي ویلی دي یاره. وام مازی زړه غواړي زړه، خو ته بیا دا یو زړه نسې کولی یاره. یوازې زړه وکه، داسې به مو کار سم شي ښه؟ خو دا که درواغ درته وایم زه هم شرکت ولې پتا نو څه سوي دي یاره؟ سر در نکه شرکت والا ته جوړې، مکتب دې باندې ویلې دي یاره. یاره شروع که مشري به بدن سره کېدلی، اوس به دنیا ټوله پهلوانان مشران وایي. ګوره نسیم جانه یاره، چې ته لږ غیرت مازی وکې. وام قسم په خدای چې د شرکت خاوند سي خاوند، وام ام به پیسې یې ام به مزې یې.
خو لږ فکر وکړه ظالمه ده خدای. ویسا چیرې یا خدای ظالمه ټول شانک چې په ویښه باندې ویلې یاره شروع د وایسه ته دا ته وایسته کار د خیر څه وخت شروع کو او یاره اسمع خو وسره په اسوله یاره زه د یو سړي سره کار لرم کاول می وسره کړی ډیر ضروري کار دی پر دې باندې به بیا ما ځګر خبرې سره وکړم سمه ده اوس می را په یاس پخته زه به ورسم و بیا شروع نه سه بیا زرت انتظار ما سمه ده پر دوار سترګو په اجازه راځم الوانا زه خو وایم چې په سپریژده څه چې دی وایي هغه سی ورسره وکړي که چیرې موږ د دې سړي سره په دعوو په جنجال اخته سو نو زموږ کارونه به هم ټوله راڅه پاتې زه خو وایم په کیسه کې لمه کېږه زورووره دی ما ته راپرېږده د ده په کار زه ښه پوهېږمه ولې که موږ ده ته شوه راوړو کېدای شي چې په نورو پروژو کې هم خنډونه راته پېښ کړي پهلوانه څنګه چې زه درته وایم هغسې باید تاسې وکړي دا سړی تاسو نه پېژنئ دا سړی زه ښه پېژنم پروا نه کوي په دا یوه پروژه کې بیا زه تاواني هېڅ خبره نه ده زه په کیسه کې هم نه یم خو نا که ولې په دې سړی باندې خپل رنګ بدی کوو خیر هره کم چې ته وایې هغسې به وکړو خو اتاګله داسې به مې د دې سیمې څه در ورکړی وای چې انسان ته یې پته بیا ولاکه معلومه سوې وای د داسې خلکو په ژبه زه عجبه ښه پوهېږم زورووره خیر زه چې صدر ته وایم پهلوان هغسې وکړي پرېږده یا دی پسې یاره سیمه که دا شره خبره رښتیا سوه او که بخت یاري راسره وکړه دا پیسې او دا د نسیم شرکت او دا خلک مزدوران به یې موټران به یې پیسې هر څه به یې یاره خدای دې وکړي چې دا بخت یاري راسره وکړي بیا بیا موږ ګورو چې نسیم څه کوي Thank you.
السلام علیکم نسیم جانه. خدای دې راوله جوړ په خیر، تازه تکړه په خیر، جوړ روغه په خیر. څکه زما په خیال وس په ویښه باندې خوبونه ویني. نه شیر اوسه درته وایم، اوسه اختام دا کار ولا کوي څه خوند راکوي. وم کومه خبره چې مخکې راته کړې وه، تا شرکت جوړوو. وم شرکت مې مخته دور دور کېدی. خیر دې ته راته وایه چې شرکت څه وخت جوړوو د خیر سره. د شیرو سره چې ګرځې داسې به ډېر په ویښو باندې خوبونه ووینې، پوهېږې؟ دا کاغذ او قلم واخه، واخه ولې په فکر کښې ولاړې؟ واخه ګوره، اوله خبره مې ښه په خلاصو غوږو واوره، او دومه خبره دا چې ګټه په تاوان کېږي، او درېیمه خبره دا چې د هغه ځای دپاره به یو ښه نامي لوکس ځای ګورو. ځای ځای څه به کوو شیرو؟ وام ته ولیکه، پوهېږې؟ شرکت ځای نه غواړي، پوهېږې؟ ښه ښه، سمه ده، زه مې ولیکم. دا دې ښه، او دوم دا چې ځای مو ونیوی، دفتر جوړ شو، شرکت فعاله شو، ګرده شان فعاله شو، ابره به نو د خیره سره یو ښه نامي پروپوزل ولیکو. څه شی پروپوزل؟ هبچ دی وام، دا څه وایه نسیم جانه، پوهېږې؟ وام ودې شرمولو، پروپوزل نه، پروپوزل. پروپوزل څه ته څه خبر یې؟ پروپوزل یعنې د پیسو باران. پروپوزل یعنې کامیابی؟ وام پروپوزل یعنې انسانیت؟ پروپوزل یعنې خوشبختی؟ های های، پروپوزل، پروپوزل، پروپوزل. شیرو، ته بیا په کومې سوچو کښې ولاړې؟ نسیم جانه، وام زه خو خپله پوهېږې د پروپوزل د اورېدلو طاقت نه لرم. ته راولاړ شه، وام ته راولاړ شه، د خدای روی دې به دا به دا خوشحالي وکړو. ته راولاړ شه، ته مازې راسره راولاړ شه، ته راولاړ شه یار. څه شکې شیرو؟ ته مازې یو سپکه چکچکه راته کوه یاره. ښه وي شامسکې کلندرې ولا لی راپونه، او بیا یمه پرېږده چې ځېمشامسکې مسکې کلندرې ولا لی راپونه، او بیا یمه پرېږده چې ځېمشامسکې مسکې کلندرې ولا لی راپونه، او بیا یمه پرېږده چې ځېمشامسکې مسکې کلندرې ولا لی راپونه، او بیا یمه پرېږده چې ځېمشامسکې مسکې کلندرې ولا لی راپونه. ساکی پا میخانه کی یوا ولا توایا یو شیر دلاو دا پیری بالا توایا ساکی پا میخانه کی یوا ولا توایا ودر یوشا ته ما څه وخت په چای پسې استولې وې؟ نه یې پخ کړې، نه یې که تا په کوڅو کښې بازۍ کولې. بس
سبا جانا کا سبا کہ جنو سمے نہ کوی نہ کا وان چے کھڑی دی بے پروا دی و پشمن انسان اس میہ وکھ نہیں دی وجہ میں تا تم خمس پیس وای ما کھنے دی نسیا تر تکوا پنسیات ما نک شنے سمے ج پولو نہ سمے ج کھنے دا پنسیات نہ پیجی وای چ دب نہیں ادب نہیں دته پنسیات کولو باندې زما شپ ورشتان وکړل په دې دای نه پیجی اخر مجبورم چې دا غسی وال ور نه کما دا بو اخ ور نه کما دې سمېږي سړی چې په لا خو وي ته پښې غورځي خدای نه کړدا بیا لاس ور مات کې بیا په شاور مات کې هغه تاوانیم بیا ستادي د سړی نه پاسور ته کولی ما مړه دې چې دا سی بل پلا وکي بیا به زه د سره ګورم Thank you.